د متلونو کیسې له خپل وطنه ګل وطنه کتاب څخه. د کتاب لیکوال عبدالنافع همت، ویاند او چمتو کوونکی سیدالدین. متل دی وای لږ به خورم طبیب ته به اړ نه یم. وای په یوه کلي کې یو طبیب اوسېدی. دا طبیب دونه مشهوره و چې له ډېرو لیرو سیمو څخه به ناروغان ورته راتلل. یو څه طبیب د ناروغانو ښه علاج کاوه او یو څه هم خلک مجبوره وه چې ورته راسي، ځکه چې په نږدې سیمه کې بل طبیب نه و. همدا دلیل و چې خلکو د طبیب ډېر خاطر کاوه. هم به یې ډېرې پیسې ورکولې او هم به یې ډول ډول سوغاتونه ورته راوړل. یو ورځ د طبیب کوچني زوی له ګاونډي هلک سره پر یو شي جنګ وکړ. د طبیب زوی کوچنی او هغه بل هلک غټ و. د طبیب زوی یې راچپه کړ او خورا ټینګ یې وواهه. د طبیب زوی چې د مقابلې بله وسله نه درلوده، نو هلک ته یې په پټکه وویل یو وخت خو به ته هم ناروغه کېږې که یا پلار ته به مې ووایم چې ستا علاج ونه کړي. هلک ورته ویل چې ځه، زه ستا پلار ته اړ نه یم، هېڅ طبیب له ته ضرورت نه لرم. یوه ورځ ستا پلار راته ویل چې لږ خوره طبیب ته به اړ نه یې. زه به هم لږ خورم او طبیب ته به اړ نه یم. یادونه: دا متل په ډیرو پښتني سیمو کې ویل کیږي. کله چې یوې خواته لږ بې خطره ګټه او بل طرف ته ډیره ګټه خو له خطره ډکه وي او یو څوک د ځان ساتنې لپاره په لږ ګټه قناعت وکړي، نو خلک دا متل وایي. د کتاب لیکوال وایي چې دا کیسه مې په 1979 شمسي کال په کوټه کې له ښاغلي احمد شاه څخه اورېدلې ده. نوموړی اصلاً د کندهار ولایت ډنډ ولسوالۍ د یخ کاریز کلي اوسېدونکی دی. څه ښه یې ویلي دي، لږ به خورم طبیب ته به اړ نه یم.